د کابل ښاروالۍ له لوري په کابل ښار کې د سړک جوړونې او اقتصادي ودې د دریو پروژو چارې پیل او د دوه نورو د ریاست الوزرا د مرستیال ملا عبدالغني برادر له لوري په داس حال کې چې کابل ښاروال مولوي عبدالرشید ملتیا کوله ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. په یادو مراسمو کې د ریاست الوزرا لومړي مرستیال وویل چې د کابل ښار د اقتصادي ودې او معیاري کېدو په برخه کې یادې پروژې له خورا ارزښت څخه برخمنې دي او له ټولو ښاریانو څخه یې غوښتنه وکړه چې د کابل ښار د معیاري پراختیا او د پروژو د پلي کېدو په برخه کې له کابل ښاروالۍ سره همکاروسی. موږ د ټولو هیوادوالو او خصوصا د کابل د ښاریانو او خصوصا د هغه خلکو چې دا کم سړک وزدی ابتتاح کوو، موږ په دې ځای کې ولاړ چې دا ابتتاح د پنځو پروژو د نورو هم ده. که دغه سړک کم دغه باندې ورشي، باید هغه ښه په اخلاص باندې، ښه په صداقت باندې، کیسره یې که بل ځای یې، هغه ښه په صداقت و دې ملت ته وسپاري، ځکه په دې باندې د ټوله افغانستان او د ټوله کابل د ښاریانو یو سهولت او اسانی راځي. د کابل ښاروالۍ د ودانیزو چارو ښاري ترانسپورت مرستیال انجینر عامر یاسر وویل چې د دې پروژو له ډلې یوه یې د قمبر له څلور لارې تر ذاکرین ښارګوټي پورې د پلو لارو، لښتیو، استنادي دیوالونو، ترافیکي دهلیزونو او نورو برخو په ګډون د کابل شمال لویدیځ نښلوونکي سړک جوړول دي چې چارې به د کابل ښاروالۍ د کار ساتنې او مراقبت ریاست له لوري د 2615 متره اوږدوالي او 1.5 متره سور په درلودلو سره په معیاري توګه د 13 میاشتو په موده کې د 1500 میلیون افغان نیو پلګښت بشپړی شي. یاد پروژه د ډیرو مهمو پروژو څخه ګڼل کیږي چې په تطبیق سره به ان شاء الله تعالی د ترافیکي ستونزو سربیره ګڼ مشکلات حل کړي او د کابل شهروندانو ته به هغه اساسي خدمتونه وړاندې کړل شي. د نوموړي په وینا د دې پروژو له ډلې د خوشحال خان مینې له جیم برخې یعنې قلعه وزیر څخه د کمپنۍ قرغې تر 30 متره سړک پورې د نښلوونکي سړک جوړول دي چې چارې یې د 1500 متره په اوږدوالي او د 1.5 متره سور په لرلو سره د 650 میلیونه افغانیو په ارزښت بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. مر د ټولو نه مخکې د شواد صاحب محترم نه مننه کو او په ډېر احترام سره د ده کوم خدمتونه چې دی کوي شپه ورځ و دې ته متوجه دي او سره د دوی د همکارانو د هغو ټولو نه مننه کو. خپل ټول هغه کم که ورځ ده که شپه ده، خپل عمر یې دې ته صرف کړی دی، یعنی خپل جهد او کوشش په دې کې د دوی ډېر سخت روان دی، ځکه که زه په میاشت کې کابل ښار ته راووځم چې ګورم یو نوی سړک جوړ شوی، یعنی تر مخه چا کم یو
کثافات او کم شان په شارت مایدول هغه الحمدلله ورځ تر بلې هغه ختمیږي. نو د ښار ښکلا ورځ تر بلې ښایسته کیږي. موږ د ټولو هیوادوالو او خصوصا د کابل د ښاریانو او خصوصا د هغه خلکو چې دا کم سړک وږدی اتفاق کوو، موږ په دې ځای کې ولاړ یو چې دا ابتکار د پنځو پروژو د نورو هم ده. د ټولو نه دا مننه کوو که دغه سړک کم دغه باندې واستوئ، باید هغه ښه په اخلاص باندې، ښه په صداقت باندې، که سره یې که بل ځای یې، هغه ښه په صداقت و دې ملت ته وسپاري، ځکه په دې باندې د ټوله افغانستان او د ټوله کابل د ښاریانو یو سهولت او اسانی راځي. اوس که یو څوک په یو سرای کې او د لارې مخې ته ډب کړي، هغه خو به یو ستاسو دوه او پنځه مقصد په سهولت په اسانۍ کې. دا چې د ټول ملت لپاره یو اسانی او وسایي جوړېږي، باید موږ یې لبیک ورته وایي. موږ دې ته په هر قسم باندې آماده کړو. طور شما در جهان هستین، مسئله استملاک از مسائل اساسی در قسمت ساختساز سرک ها هست. بعد از یک سرک از مرحله دیزاین تمام میشه، پلان املاکی برای جور میشه، دستهای تطبیق داده میشه و خط اندازی میشه، در این راستا هجوم گیری هم صورت میگیره. قانون استملاک بسیار واضح هست، تمام جایدادهایی که در مسیر سرک به عنوان خانه های استملاکی و موانع شناخته شده، تمام اینها در کنار یک تخریب میشه، هجوم گیری میشه و به مالکان اصلی زمین به شرطی که زمین غصبی دولتی نباشه هم خساره جایداد و هم خساره زمین پرداخت میشه. طوری که در پروژه های دیگه بود، شما شاهدی هستین که سال قبل ما سر کوتل را عین موضوع بود که ما موانع را تخریب کردیم و الحمدلله همگی هم خساره ساختمان خود دریافت کردند. ما از این خوش هستیم که دولت امارات اسلامی در اینجا سرک‌ها را مثلا همی آبادی‌ها را که برای ما جور میکنند، ما بسیار خوش هستیم. با ملت، با مردم او با کل افغانستان این را فکر کنی که یک سهولت است. اشاروالی کابل، اشاروال کابل، از همی کسایی که خدمت میکنند، خودم هم در اینجا کار میکنیم، مصروف کار هستیم. شکر به امارت اسلامی که در وطن آمده، 10 سال ما در اینجا خاک خوردیم، 10 سال ما در اینجا سکونت میکردیم، سرک نداشتیم، نمی خاک میرفتیم، زمستان های خاک دیوانه بودیم، تابستان های خاک دیوانه بودیم، زمستان های لای. اما امروز شکر به امارات که برادر گل آمد و سرک ما را خیر بکنه، بسیار ما خوشحال هستیم، محل ما بسته خوشحال است. دیگه بسیار کار خوب شده، بسیار مردم همین کلی محل خوشحال است، تا ای چاره قنبر تا عوضی عبده کل مردم خوشحال است که سرک تر میشه. بسیار ما خوش هستیم، بسیار خوش هستیم. دیگه این مردم بسیار مظلوم مردم هم هستن، دیگه ما خوش هستیم از این مردم ها. الحمدلله جای خوشحالی است که افتتاح بهره برداری این سرک داریم، سرکی که از شیرعلی وردک تا قلعه وزیر به طول 1050 متر و به عرض 30 متر به تقریبا به ارزش 56 میلیون افغانی الحمدلله این مصارف شده است و امروز این سرک افتتاحش داریم
که یکی از مشکلات عمده ترافیک شهر کابل الحمدلله حل کرده است. امینک شما شاهد عبور مرور موترها در اینجا هستین. دغه سرک چې د جاده دیش جاده د شیروانی وردګ نه ته کلی وزیره پورې جوړ شو، دا یو ستر سهولت به خلکو ته پیدا شو. ترافیکي ستونزې وې، دغه لارې بیخي بندې وې، خلکو ډېرو مشکلاتو کې هغه اخته و. خدای احسان دی، د خدای شکر دی چې دغه جوړ شو، خلکو ته یې سهولت پیدا کړو، ترافیکي ستونزې حل شوې. موږ د عمارت اسلامي نه ډېر خوشحاله، خدای دې نورم توفیقرانو نه او خوشحاله یې ممنون. شکر اوست غیش کی دا فساد کر دیر رنگ دا شکر چیشم لا دیوس لبرستی نلائی تنگ دا سر اجد پر ورغوی در توایا منا چنگ دا سر اجد پر ورغوی در توایا منا چنگ دا کڑی دی آیا سمولا پر کلام ستایا نا Thank you.